Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan vanga topic ko endoplasmic reticulum. Manga cell structure and function shuru kara biology first chapter. Adike dum sura topic di endoplasmic reticulum. Manga endo satawai inside the plasmic ya plasma manga cytoplasm tawayo ya fluid tawayo. Aur reticulum manga satawai network ta jal ta. We membrane bonded structure the endoplasmic reticulum chidi de zamang sara membrane bonded structure de present in network form kam chi the network pa shakal ki the jal pa shakal ki mawjood de throughout the cytoplasm of the eukaryotic cell. The eukaryotic cell pa cytoplasm ki the network pa shan mawjood de sashi endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum zamang sara discover kare chao पोर्ट डिस्कवर करो पर 1945 की केमिकली वैदा द प्रोटीन्स ना और द लिपिड ना जोड़ले आल्सो कार्ड दी तसन में चैनल्स वर्ता हम वाई ठीक शो दी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम द चैनल्स हम वाई जक चिदा चैनल्स दी बिटवीन प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और द प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर मेंस की दा सदी द चैनल्स दी न दी वजह न दी ता चैनल्स हम वाई वी दा एक्सटेंड थ्रू आउट द साइटोप्लाज्म फ्रॉम साइटोप्लाज्मिक स्केलेटन वी دا چې دی د په ټوټل سایټوپلازم کې ایکسټند شوی دی خور شوی دی او فارم جوړ کړی دی سایټوپلازمیک سکیلیټن زموږ سره جوړ کړی دی د کې سپیریکل او ټیوبولر او آوټ گروث دی یا سپیریکلی او یا ټیوبولر دی آوټ گروث دی پکې هغه ته موږ سیسټر نه وایو فار ایگزامپل دا زموږ سره سدي انډوپلازمیک ریټیکولم دی او دا یا ټیوبولر آوټ گروث چې پکې دی ته موږ څه وایو सिस्टर ने वर्तवायो टाइप्स लराजू द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जंग सरा सो टाइप्स थी टू टाइप्स थी यो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे बल्कि दे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे वी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम द शॉर्ट नेम सनमोय RER रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम to which ribosome are attached with the هغه اندوپلازمیک ریټیکولم دی کوم ته چې رایبوسوم اٹیچ دی دا ګرینولر دی دانه‌دار دی مطلب دانی دی پکې دانه‌دار دی ټیک شو او رف دی کنسرن with protein synthesis دا په دې رف اندوپلازمیک ریټیکولم کې زموږ سره پروتین سینتھیسس کیږي abundant and rapidly growing cell کم سیلونه چې rapidly grow کوي ډیر په تیزی سره growth کوي نو هغه سیلز کې دا رف اندوپلازمیک ریټیکولم چې دی دا ډیر زیات مقدار موندل کیږي سیکریټ انزایم وذ د رف اندوپلازمیک ریټیکولم چې دی دا زموږ سره انزایم سیکریټ کوي اٹیچ وذ نیوکلیر میمبرین او دا چې دی نو دا د رف اندوپلازمیک ریټیکولم چې دی نو دا د نیوکلیر میمبرین سره اٹیچ شي دا ګوره دا زموږ سره رف اندوپلازمیک ریټیکولم دی ټیک شو دا پکې څه دي رایبوسومز دي کم اندوپلازمیک ریټیکولم سره چې رایبوسوم اٹیچ یې هغه ته موږ څه نوموو رف اندوپلازمیک ریټیکولم دویم نمبر زموږ سره دی سموث اندوپلازمیک ریټیکولم دی ته موږ SER وایو سموث اندوپلازمیک ریټیکولم وی ناٹ اٹیچ ټو رایبوسوم دا زموږ سره په دې کې رایبوسوم نه اٹیچ ورته نه ټیک شو افیر سموث نو سموث چې دی هموار افیر کیږي موږ ته هموار ښکاري کنسرن وذ لیپید سینتھیسس دی زموږ سره پروتین سینتھیسس کو او دا زموږ سره لیپید سینتھیسس کوي وی دا موست ابنډنټلی په ګلینډز کې دا زموږ سره په ګلینډ کې چې دی نو رف اندوپلازمیک ریټیکولم او دا په هغه سیلز کې موجودي کم چې ډیر زیات ریپیډ گروث کوي اٹیچ وذ سیل میمبرین دا چې دی نو د زموږ سره سیل میمبرین ته اٹیچ او رف اندوپلازمیک ریټیکولم چې دی نو هغه نیوکلیر میمبرین ته اٹیچ شو مطلب د نیوکلیر میمبرین سره اٹیچ شو موږ سره فنکشن راځي په فنکشن کې وي دا میټیریل ترانسپورت کوي دا زموږ سره چینلز دي ټیک شو 5 دي مطلب پیفونه ونتري چینلز دي نو هغه چینلز کې زموږ سره میټیریل ترانسپورټیشن کیږي پروتین سینتھیسس especially enzyme protein synthesis موږ وی چې رف اندوپلازمیک ریټیکولم چې دی نو دا پروتین سینتھیسس کوي خو هغه پروتین چې نو سپیشلی په دې کې انزایم چې دی هغه ډیر زیات څه کیږي سینتھسایز کیږي لیور سیل کې سموث اندوپلازمیک ریټیکولم چې دی دا ډی ټاکسیفای ډرگز هغه ډرگز چې کوم موږ له نقصان نه رسي هغه په سموث اندوپلازمیک ریټیکولم کې ډی ټاکسیفای کیږي مطلب ټاکسیسټی چې دا هغه ته ختميږي لیپید میټابولیزم چې دی هغه په سکی کیږي په لیپید میټابولیزم موږ سره په دې کې کیږي او سینتھیسس اف سٹورینګ لیپیډز سینتھیسس پلس سٹورینګ لیپیډز موږ سره په دې کې سینتھیسس هم کیږي د لیپیډ سینتھیسس هم کیږي او سټوریج هم کیږي ټیک شو نرو سیل چې دی په نرو سیل کې وي ترانسمیشن امپلس میسج وي دا
نرف سیل کې چې دا زموږ سره سو دا سموث اندوپلازمیک ریټیکولم او مطلب اندوپلازمیک ریټیکولم چې زموږ سره په نرف سیل کې نو هغه به زموږ سره څه کوي نور امپلس ترانسمیشن کوي ټیک شو سموث اندوپلازمیک ریټیکولم رول مسل کنټریکشن په مسل کنټریکشن کې زموږ سره هم کردار ادا کوي وی اندوپلازمیک ریټیکولم انیشیټ هارمون پروډکشن د هارمونز چې کوم پروډکشن هارمون چې پیدا کیږي نو هغه زموږ سره د څه انیشیټ کوي اندوپلازمیک ریټیکولم میکانیکل سپورټ ورکوي سیل ټیک شو دا یو نیټورک دی په سیل کې موجود دی سیل شیپ هم ورکړی میکانیکل سپورټ هم سره سیل ورکوي ټیک شو نو دا سو آل اباؤٹ اندوپلازمیک ریټیکولم چې دا زموږ سره چا ډسکور کړو فورټ ډسکور کړو ټیک شو کیمیکلی د لیپید او پروتین نه جوړلی د پلازما ممبرین او د نیوکلیر ممبرین په منځ کې د یو نیټورک چل کار ورکوي چینلز دي ټیک شو او دا په ټول سایټوپلازم کې دغه شوی دی بیا سموث اندوپلازمیک ریټیکولم موږ سوي چې رایبوسوم ته اټیچ او دغه برفي ټیک شو پروتین سینتھیسس وکړي په هغه سیلز کې به موجود دي چې کم ریپیډ گروث کوي ټیک شو نو زموږ سره به انزایم سیکریټ کوي او نیوکلیر ممبرین سره به اټیچ څه شي رپ اندوپلازمیک ریټیکولم دا یو چې دی نو د دې کې به رایبوسوم به سره اټیچ نه او دا به سموث اپیر کیږي ټیک شو لیپید سینتھیسس به کوي په ګلینډز کې به په ډیر مقدار مونږ کیږي په ابنډنټ مقدار په ګلینډز کې مونږ کیږي سیل ممبرین ته به دا سي دا به نیرلی سیل ممبرین ته به اټیچ یا نیر ټو سیل ممبرین میټیریل ترانسپورت کوي په فنکشن کې مونږ وایي چې میټیریل ترانسپورت کوي پروتین سینتھیسس کوي په لیورز کې چې دی نو ډیټاکسیفیکیشن کوي میټابولیزم د لیپید سینتھیسس هم کوي او هم کوي په نور امپلس ترانسمیشن کوي او مسل کنټریکشن کوي هارمونز پروډکشن کوي او میکانیکل سپورټ ورکوي سیل میکانیکل سپورټ ورکوي ٹھیک شو